السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مرګر امید لرم چې روغ جوړ صحتمند به د صحت په جامه به ان شاء الله موږ مختلف فارمولې شروع کړې وي په ام اس ایکسل کې مختلف فارمولې شوې وي. نن مخامخ تاسو ته یو شارټ غونته کې ټیبل ښکاري. دا تقریبا مخکې نه مونږ یوز کړی و، مخکې نه یوز کوه. دې کې مونږ فارموله وکړه، د پرسنټیج فارموله مونږ وکړه، یو مارک شیټ هم جوړ کړی دی، هغې کې مونږ د سم فارموله وکړه، دې ځای نه بیا پرسنټیج فارموله مو وکړه، بیا پاس فیل فارموله وشو، ورته شانتې پوزیشن فارموله وشوه، او نن انشاءالله د ګریډ فارموله کوو. ویډیو سټیپ بای سټیپ وګورئ، ټولې ویډیوګانې دې دپاره نورې ویډیوګانې هم وګورئ چې کم تاسو له دا پوزیشن پرسنټیج یا د شانتې پاس فیل یا افټین مارکس حاصل کرده نمبر د سم فارموله نه وي معلومه، نو هغه به په اسانه طریقه تاسو ته معلومه شي او تاسو به وکولی شئ. نن انشاءالله موږ د ګریډ فارموله کوو. د ګریډ ما الریډي لیکلی دی، ګریډ ته راځو، سمپل دی، پهلنۍ سیل کې کلیک کړه او فارموله بار کې موږ فارموله کوو. فارمولې دپاره هغې دپاره از ایکول ټو اف بریکټ سټارټ په پرسنټیج باندې هم کولی شو، دغه شانتې افټین نمبر باندې هم کولی شو. ستا خپله مرضي په پرسنټیج باندې کې یا دغه شانتې افټین نمبر باندې کې ستا خپله مرضي. زه په پرسنټیج باندې کوم او پرسنټیج باندې وکړئ از ایکول ټو اف بریکټ سټارټ. دا افټین نمبر سیم چې زیاتې شي یا برابر د 90، د 90 نه زیاتې 100 پورې یا د 90 برابر شي، سنګل کاما ډبل کامې هغه ته کم ګریډ ورکړه، ګریډ 1 ورکړه. که چېرته داسې نه وي ډبل کامې بیا سنګل کامې بیا آی اف اور بریکټ سټارټ. همدغه پرسنټیج چې کوم مونږ کلیک کړی دوباره کلیک کړه، دې ځای نه ګریټر دین آر از ایکول ټو. نور هماغه طریقه ده چې کوم طریقه پهلنۍ مونږ یوز کړه. وایم چې 8 مثال کې طور پر د بورډ یا د شانتي یونیورسټۍ د هغوی یو خپل رول وي. زه سمپل تاسو په یول غواړم چې په دې طریقه باندې مونږ د ګریډ فارموله کولی شو. سنګل کاما ډبل کامې بیا دې ځای نه ګریډ A1 شو، دا ګریډ A شو، ډبل کامې د شانتي سنګل کاما بیا که چېرته د 8 نم راکمي آی اف بریکټ سټارټ. دا پرسنټیج نمبر زیاتې شي یا برابر شي، که زیاتې شي یا برابر شي د څومره د 70. سنګل کاما دغه شانتې ډبل کامې نو هغه ته ګریډ بي ورکړه، بیا ډبل کامې سنګل کاما بیا آی اف بریکټ سټارټ. بیا همدا پرسنټیج که چېرته زیات شي یا برابر شي د 60، سنګل کاما ډبل کامې هغه ته ګریډ سی ورکړه، ډبل کامې سنګل کاما که چېرته داسې نه وي بیا آی اف بریکټ سټارټ. همدا پرسنټیج که چېرته زیات شي یا برابر شي د 50، سنګل کاما ډبل کامې هغه ته ګریډ ډي ورکړه، ډبل کامې سنګل کاما بیا آی اف بریکټ سټارټ. وایم دا پرسنټیج که چېرته زیات شي یا برابر شي د 45، سنګل کاما ډبل کامې هغه ته ګریډ ای ورکړه، ډبل کامې سنګل کاما بیا ډبل کامې که چېرته د 45 نه هم کمي ماته بیا څه کړه فیل یې کړه، ډبل کامې او چې څو بریکټ یې بندې کړي کولاو کړي وي هغه بریکټ یې به موږ باندې کړو، 1 2 3 4 5 6 دا والا 1 2 3 4 5 6 بریکټ یې مونږ آن کړي وي، 6 بریکټ یې باندې شوي اور کلیک آن انټر. ماته به معلوم شي چې دا ګریډ A1 دی، لکه د 90 یا د 90 نه ابو وي. دا نور څه معلوموم، دا نور هم معلومولی شم، ډایرکټ کنټرول ډي پې پریس کړه، دا نور هم معلومېدی شي. دې ځای نه 532 دا ګریډ بي شو، A شو،
476 دا ग्रेड बी 454 دا ग्रेड बी 400 सी 314 डी और دا के शांति डी دا नंबर لګ چینج کوم دې سینه مثال کې طور پر راشه چینج کا دا هم چینج کوم چې دا ګریډ ا دلته پوزیشن کې هم لګ چینجینګ رالو پکې یا دلته دا هم چینج کوم دا شو پکې نو دلته دا هم چینج کوم مکمل ټول 90 نمبر یې اغستی نو وګوره ګریډ کې هم چینجینګ رالو اور د که شانتي پوزیشن کې هم چینج رالو پرسنټیج کې هم چینج رالو مکمل په هر څه کې چینجینګ رالو صحیح ده دې څخه په ترتیب کې راولم دې څخه بیا دوباره ترتیب ورکولای شم سورت ان فلټر دې څخه سمالست ټو لارجست اور کلیک ان سورت باندې کلیک کا په دې باندې مکمل مونږه معلومولای شو دا و مونږ سره د ګریډ فارمولا یو ځل بیا کتل غواړئ سمپلی چرته کلیک کړئ دلته کلیک کړئ دا فارمولا تا مکمل شو کولی شي دا ما سره د څه شي فارمولا ده د ګریډ فارمولا ده د ګریډ فارمولا په سمپل ساده طریقه باندې په دې سټایل کې کولی شي که چېرته وغواړئ چې یاره تاسو یو مارک شیټ جوړ کړئ مارک شیټ کې دا فارمولې وکړئ د هغې دپاره دا ویډیو بار وګورئ پریکټس پې وکړئ اور مارک شیټ جوړ کړئ نو انشاءالله آینده دپاره زه امید لرم چې تاسو ته به کوم مشکل نه رسي او تاسو په اسانه طریقه باندې مارک شیټ جوړولی شي هغه که په سکول کې وي اکیډمۍ کې وي یا دغه شانتې بل مختلف انسټیټیوټو کې وي نو تاسو کولی شئ چې خپل مارک شیټ په خپله ډیزاین کړئ دا اوس زموږ انشاءالله نننی لیسن تھینک یو